دیم ډیر ښه خبر وکي، یعنی چې هغه څوک چې تا ته وایي وای تا ښه کار وکي چې په کور کې دا وکړو، یعنی یا هغه څوک چې تا ته وایي دا دې بد کار وکي باید دا چې ته واپس لاړ شي په خپل کور کې یو رقم تیر بیر وکي، هغه خلک ستا دوستان وي، هغه خلک چې وایي دا تا ډیر ښه کار وکي دا هغه رقم په کار ده، هغه خلک ستا دوستان نشي کېدلی. کوئٹہ سلام عبداللہ خان، میں نے مس علاء الدین بڑے چ، جب آپ کو کوئی کسی کے بارے میں غلط کہے تو اس کی بات کو صاف کرنا چاہیے، پلیز ستا سوچ کم مخت میسج گیا کرنا دراغل. سلام آپ دونوں کو، وعلیکم السلام. حسین نصیر کا سونگ برسات جمبری جمبری لے کر دیں ملک شہزاد مالک شہزاد مالک شہزاد. سلام عرضی عبداللہ خان بھائی، اس وقت کا پروگرام آج پہلی بار سن رہی ہوں، سو نائس علی محمد سن رہی ہوں. علی محمد نورزئی طاہر خان کاکڑ، پلیز پلے دا سونگ سردار لی ٹکر، سردار لی ٹکر چکم آواز واغستہ در سماتو پر درور سے دی یو جہان منن. آئی عرضی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. زحمید اللہ خروٹی باہر احمد اللہ فرمائش شف سار سلام بولو، سلام بولو. وعلیکم السلام. گلستان کلی لاجور جمیل خان ظفر خان ترین ڈیڈیکیشن عنایت خروٹی عبداللہ تزما د شاپ سره په موټر سائیکل باندې لاړې لیکن سلام دینه وکی، ما ویلې تسنګ ما ویلې دے سونگ عبداللہ مکوری دادی مطلب زه افم تر روان و ما جمیل خان ویل دم مره یک وقت وقت نه داسی دی جمیل خان چی وقت وقت انسان روان وی پام نه وی څوک نه وینی نو داغه لپاره ډیر زیاده بخښنه غواړم. آئی ایم طاہر اینڈ نقیب الکوزئی فرام چشمہ چوزئی ثانی عبیداللہ کا گانا پلے کر دے ڈیڈیکیشن فور سورت خان بڑیج تھینکس. آفرین ترہرس دمخ دمینی گرم گرم سلامونا گرانو عزیزانو آرجے عبداللہ خان او آرجے منظور تا وڑاندی کوم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. شکر دی چی دوانا آرجیز جوڑ روغ یاست او خپل شایستہ شوز تا پر وڑاندی کول تا حاضر یاست. ډیر ډیر مننه ستاسو د زیار استلو چشپا او رز د خپلو خلقو د پختیا او ترقی د پاره په خدمت کې حاضر یاست مننه. ارجی منظور اوس لکه څنګه چې زه دا ویل غواړم لکه وزاره کم زموږ ډیر اوریدونکي دي لکه آفرین او د میسج زموږ اندازه لګولی سو چې دوی دا احساس تا چې موږ دلته ارجیز چې دوی راځي د چیش لپاره راځي. بالکل دام بلوئی تسے کی کسے احساس مرے کا کہ مقصدیت نہ ولائی تسکیر بازک بے مقصد ویتا مف دا غر رقم زمر سره ډیر ورونو خوند دي چې هغه ته بالکل دا احساس دا چې دا ارجی یا دا پریزنټر زما لپاره ناس دي زمر لپاره د کوشش کوي چې نوې څه نوې شی وړاندې کی نو هغه ته توجه ورکړي لیکن دا رقم نه خپل کښنیام په موږ باندې قرار. بالکل بالکل دا وخت نن ته نه جبر ترین نا منتوار مجلسی پسند کرینوس اند نن ته نه ناصر شاوانی او سلام ری کرینوس مہوش خان کی او پارینوس باب جان نشیرت نی پا سکی انسان تینا خیال تینا تخوئی اگر کس تینا ورانا خیال تخ پک پیشن نہ بندہ گاتا ایتا تا باور کی کک تو یقیناً یقیناً او اسی دیا سندن و بری کی اونا جندن او رام تبا مری کک تو بائی دی کنن ایلو تورا تبار ورسو چپنک تبایینا انتا کی منی کی پا گینان او رام تبا مری منتوار ناصر شاوانی نا. سلام عبداللہ بابو، شو آپ کی طرح خوبصورت جا رہا ہے احمد صاحب. ما سره بل بابو م ناز دی کنه دا کم بابو دی ته خبرې بابو چیشته وای؟ بالکل بابو چیشته وای؟ بابو پیرین غاتم پاره نن کرے باز مرا کې پیر مرے کو دی بابو پانه بابو رنگ نن غټو ایلو کندا دفتر اتی ټی کلار کاتم بابو پاره نو دا دې دې مشته وای بابو خواب دا غره کب بابو اغه داسې یوسف ټرین کیم چې روان ټیټی ته مخلق وای بابو بابو دا غره کم چې کم چای عبد الله بابو عبد الله بابو نو زګور مش په نن نن را باندې شي
لیکن چورتو گوری کم احمد دینا آغا تم آغم دا شکار کیجی لکا بابو احمد شکار کیجی نام نید بابو دی دانس مش بابو دی بابو دی ارجه منظور ما بخیال سر وقت دی دا یو سندری بلکل براوی اختر چرنال ناسی شعر است او دا غر کم تاسو مزجز استوالی سی پر شپیش پیش دو دو بانی دا کورنی دا زوند آوالی سا چی مر پا خپل یا دبل کور په جوړېدو کې څه واخلو نه که د دوی په کور کې یو رقم چې کم تور دی هغه راوړ بالکل شش شش رټ رټه نوم میسج ریکننکیری ننیا او طریقې تارجی عبدالله پاری نومې کې تینه موبایل نه کولب لیکو که غیم بشتش لیکه بسپیس سیتی بو تینه پینه تینه کولب لیکه برګې به شش شش رټ رټه ورانا مسلغه ته باره وټیت منی کې پینس کسن اوراټی خل به ټیکه تو دانه باره وټه باندې پاری اصل ارگیز خوزی باغا گیدانوستان همو کسای همو چاچا همو کسای همو چاچا همو زیبا ترانوستان همو کسای همو چاچا همو زیبا ترانوستان دلائیم پک اصل ارگیز خوزی باغا گیدانوستان دلائیم پک اصل ارگیز خوزی باغا گیدانوستان اصل ارگیز خوزی باغا